ورکا مینا لنډه کیسه. خونې ته راننوتم. طبیعت مې جوړ نه و. په کټ کې پرته وه، مخ یې هاخوا و. په کلاره کلاره زه هم کټ ته ورغلم. په شړۍ کې ننوتم. په خیر راغلې؟ هو راغلم. ته لکه چې لا ویده شوې نه یې. نه، له تا بغیر ما ته خوب نه راځي. ګوره نن راته صفا صفا ووایه، آیا هغه نجلۍ پر تا له ما زیاته ګرانه ده؟ ومې ویل دا خبرې پرېږده، شپه ناوخته دی، بل وخت به ورسره ګورو. پوهېږم چې زما او ستا واده د یو بل په خوښه نه دی شوی، مګر زه له تا سره د زړه نه مینه لرم. ومې ویل خو زه یې در سره نه لرم. ستا سره په اوسېدو مې بغیر له خفګانه بل څه لیدلي نه دي. بار بار دې دورګانې کېږي. تېره دفعه خدای ښه ښایسته زوی راکړی و، خو ستا فضول خفګانونو او فضول ژړاګانو ستا په نس اغېز وکړ، هغه هم ومړ. آخر زما د دومره مال حال وارث به څوک ګرځي چې هر وخت کوټې ته راغلی یم ستا په مخ مې بغیر له اوښکو بل څه لیدلي نه دي. له تا مخکې مې شکر مورکۍ ژوندۍ وه، له ژونده مې ایله خوند اخیسته، له هرې خوا راته سکون ایسېده، هر کار مې کولی شو. بس چې هر کله ته بدبخته زما ژوند ته راغلی یې، زما ژوند دې د 2 پیسو کړی دی. ویې ویل زړه دې تش شو؟ یو اوږد اسویلی مې وکړ. راته کړل یې ته له هغې سره واده وکړه، زما له خوا درته اجازت دی. څه ته رښتیا وایې؟ هو خود رښتیا وایم. ته بل واده وکړه، زه دې باید لورګانو ته نور رزق وګټم، ځکه ته خو هسې هم ورته په دومره مال حال کې څه نه اخلې. څه دې وویل؟ یوه کلکه څپېړه مې ور واچوله. ورته مې وویل خبردار که بیا دې زما پر مخ کې داسې خبره وکړه. اوس ما شرموې؟ خلک به وایي د اکبر خان د زوی ښځه د بل کره نوکري کوي. تاسې همداسې ښه یاست. باید چې لوږه تنده او نیستي مو راونیسي، تر څو بیا کوم پلار خپل زوی ته د خپلې خوښې بغیر واده ونه کړي. تورو رنجو یې بیا پر مخ کرښې جوړې کړې. په ژړا شوه. دواړه لاسونه یې سترګو ته ونیول. راته یې وویل خدای ته وګوره، تا دلته هېڅ کوم څوک نه ګوري تر څو ستا له دې کار څخه پند واخلي. ومې ویل تا بیا خپل پخوانی عادت شروع کړ؟ په دې خو مې له تا څخه زړه بد دی چې هر وخت بغیر له خفګانه ستا په خوا کې هېڅ هم ترلاسه کولی نه شم. اوس که مې ته دلته خوب ته نه پرېږدې، زه به پورته خونې ته وخېژم. سمه ده ویده شه. سترګې مې لا ورغلې نه وې چې آسیه چغې شروع کړې. له خوبه راپورته شوم. ورته مې وویل څه بلا در باندې را پرېوته چې په دې نیمه شپه رمباړې وهې؟ آسیه ډېر دردونکي زګیروي کول. زه هم انسان وم، زړه مې پرې وخوږېد. پر شا مې کړه، موټر کې مې تر روغتونه راورسوله. په لاره کې آسیه بېهوښه شوه. ما فکر وکړ چې خدای ناخواسته مړه شوه. رپ ونیوم. آسیه که هر څنګه وه، خو بیا هم زما مېرمن وه. پوره 10 کاله مې ورسره تېر کړي وو. ډېر ژر روغتون ته راورسېدو. نرسانو ژر تذکره راوړله. آسیه یې پکې واچوله او بیړنۍ خونې ته یې ننباسله. ډاکټرانو په بیړنۍ خونه کې ډېر زیات وخت تېر کړ. زه سخت خواشینی وم، ځکه خدای ناخواسته څه پرې شوي نه وي. تر یو څه شېبې وروسته ډاکټر له بیړنۍ خونې راووت. ورته مې وویل ډاکټر صاحب څه وشول؟ ډاکټر ځوانه مېرمنې ته د چا زهر ورکړي دي، د هغې ژغورل به ډېر سخت شي. دا وخت ایله زه په هر څه باندې وپوهېدم. ما ته ثنا یو ډول درمل راکړي وو او راته یې ویلي وو چې دا به د آسیې په ګیلاس کې واچوي. هغه به بیا تر هغې وروسته له تا سره هېڅ لانجه نه کوي، مګر هغه زهر وو. ما هم په همدې ماښام هغه زهر د آسیې ګیلاس کې اچولی وو. زموږ ټول کور له کیمرو ډک وو، نو دا قتل ښکاره په ما راته. بس په خپلو ټولو خبرو او کړو ډېر زیات پښیمانه شوم، ځکه چې ثنا زما دښمنه وخته.
هغې غوښتل چې پر ما زما مېرمن ووژني. ما ته د آسیې ارمان راغی. هغه ښکلې وه، ښایسته وه، مګر د ثنا خبرو زما په سترګو پټۍ لګولې وې. د هغې د مینې خبرې هر څه مې بار بار ذهن ته راتلل. په همدې سوچونو کې ډوب وم چې ډاکټر بیا له خونې راوواته. راته یې وویل: ځوانه، مېرمن دې د کوما حالات کې ده، صرف ستا خبرې اورېدلی شي، نور هیڅ هم کولی نشي. ما ورته وویل: ډاکټر صاحب، زه مې د مېرمنې خواته ورتللی شم؟ راته یې وویل: هو، کولی شي چې ورشي، مګر له احساساتي خبرو باید چې ډېره ډډه وکړې، ځکه که چیرې د هغې له سترګو یوه اوښکه هم وڅڅېده نو د مرګ امکان یې شته. د سعادت ټي وي ټولو درنو اورېدونکو، دغه وه زموږ د نن ورځې د لنډې کیسې لومړۍ برخه. که چیرې دوهمه برخه یې غواړئ نو په کمنټ کې ولیکئ، انشاءالله ډېر ژر به تاسو ته دوهمه برخه هم نشر کړو.